من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لدرسنا يوم مبارك سلسلة من ختم كري وغاب دي عنوان باني دي قيامت علامات. داغين بعد بيا ما بخبل سوچ كو چه كم دي سي دي دين هر مسألة أهم دا دي سي مسألة نشتي چه آغا دي ضروري ني و بعض مسألة دي بعضو نمخ كي چه سب بارك دي ملگرو تا خبروشي، سب بارك درسوشي، بيانوشي. نو سوچ میں دے خبر تلار چی نن سبا غٹ بیماری اگر دے زرونو سختوال ہے، غٹ بیماری پا بیماریانو کی بیماریانی دیری آگا بیماریانی چی انسان دے دین نہ لے رکے زاگا بیماریانی آدو. نو پا دے بیماریانو کی بیائیو غٹ بیماری اگر دے زرونو دا سختوال ہے، دے قسوت القلب، دے زر سختوال ہے. زر چی سمر سختی کی دمر دا اللہ دے دین نہ لری کی، دمر دا آخرت نہ لری کی. او سمر چیزرن نرمی، سمر چیزرن نرمی نو دمر دا دین طرف تا توجوی. او سخص را پاغبان دی قرآن اثر نکی، حدیث پر اثر نکی، او جزر سخص شوی. فہی اکل حجارا لکه دا مسئله پا داگه که او بنی اسرائیلو که اللہ دا اوی بباره که خبر کردی و دیدی زرون دوم را سخشیو لکه دا کانی پشان او اشد و قصو بلکه دا کانی نمزید سخشیو. کانو که خلا بیاز باز پا که وچو دی و بطی روزی دا اللہ دا یری نرا پریوزی خود دوی دا زرون دا غی نمزید وی سختو. دا زرون دا سختوالی دا ننسبام عام شوی دی او داغی دلیسا دیر خلق چیلی دین طرف تی توجو نشتی. نو سوچ مکو چی دیس خبر کول گواری، دیس بارک درس کول گواری چی زرون نرم شی. نو دو زرون دو نرمی دو دو پارا قرآن کریم خدا خو یو عظیم کتاب دی چی زرون پی نرمی گو داغی بارک خدا رسول روان دی الحمدللہ. و بلکم کتاب دی جایس رزل نرم شی. نو چی کم مسلمان زل نرمول گواری دا اللہ دا کتاب نبادوی چیر پی پس من دی زل نرم کم دا پیغمبر بخبرو من دی زل نرمی گی دا خوازی حد خود دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری خو علماء را جمع کری دی قسم قسم طریقو سرا جدا جدا کتابونو کی دا اللہ دا کتاب نباد دا اللہ دا کتاب نباد چیلے طول امت پی اتفاق دے صحیح کتاب اگر صحیح بخاری دے اور بے صحیح مسلم دے پا دی صحیح بخاری کی وہ کتاب دے کتاب الرقاق اگر خبری چیز رہ نرمی دی بان امام بخاری کتاب راوڑے پورا کتاب الرقاق پاکی بے قسم قسم ابواب راوڑے اور دی دا پارے دا کتاب الرقاق پا دے اقبل صحیح کی راوڑے او پا دی صحیح الجامعہ کی دید پارا چی زرون نرمشی دید پارا دی کتاب الرقاق راوڑے یو مفید کتاب چی سوکم زرن نرمول واری دی امام بخاری رحمه اللہ کتاب دیرالی پا اگی کتاب الرقاق دیو گوری زرون نرمی دید ناشنا حدیثون دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را وڑی تھی. نزکر دی کتاب میں ذہن کر آئے کتاب الرقاق دی امام بخاری رحمه اللہ دی کتاب کی آگا دی کتاب را وڑی کتاب الرقاق دی امام بخاری رحمه اللہ کتاب چی دی دی صحیح بخاری بانی چی مشہور دی دی خو مختصر شرح من کردی سب
یو نیم کال که دو کال مخکی اول تا مک دی امام بخاری تاریخ و سیرت و اعتراضات چی کم زده بودی کتاب بنی بازو کردی دی و شان دی اگه دی کتاب در طول بین شوه بکتا بیا منگ آگا خبرو اعاده نکو سوک که دی امام بخاری تاریخ او دا اگه دی کتاب مقام او پا دی باری چی کم شبهات شوی دی در بازو بیدین و در طرف نه دا اگه جوابات او ریده گواری نو دا اگه دوری اولنی درسونه دی واری امام بخاری محمد ابن اسماعیل ابن ابراهیم ابن المغیرہ ابن بردزبا الجعفی البخاری دا دین پا امامانو کلو امام دی او پیدا شوی پا یو سلسلور نوی کی دی 194 میں ہجری کی او بے پا وفات شوی 255 ہجری کی دی یعنی تقریباً 25 کال عمر ہو دا او دا دین پا امامانو کلو امام دی مشکل نسبا دا جوڑ شوی دی چی دی بازو دی سلور امامانو پا بارکی دا خبر دی امت پا ذہن کی کنوری دا چی بس پا اپٹور امت کم دقا سلور امامان تیر شوی دی بس نور نشتی چی امامانو خبر کی دقا سلور نبا تاوی گرا تاوی نا چاویلی چی پا امت کسیم سلور دی دقا سلور امامان دی و نور نور امام بخاری امام ندی دا خواق انسان دی چی دتویلی کی گی امام الدنیا فی الحدیث با دنیا کی دا حدیث و امام داده دا دنیا والا و امام دا او چا داویلی دا امیر المؤمنین فی الحدیث دا لقب سبتتا ملاو شوید با حدیث و امیر المؤمنین داده نجی با حدیث و امیر المؤمنین دا سرمان سعیل امید و دی طرف توجه سید دا کتاب زمان پا ذہن کشتی یعنی بخاری شریف و سید بخاری خو امام بخاری سوکو دا بڑی رو تا پتہ نشتی نو امام بخاری رحمه اللہ یو اوچت شان والا انسانو او کتاب دا غدا خو معروف تے چی دا اللہ دا کتاب نباد سید کتاب چی دا امت بی اجماع دا اغدا کتاب دا سید بخاری الجامع الصحیح دا اللہ دا کتاب نباد صحیح کتاب دا نسم رو چت شانی شو بچہ چی دا حدیثون را جمع کردی دا اب معمولی سڑے نہیں کن چی دیس حدیثون را جمع کردی چی اگٹو صحیح سند والدی دا اب دلوی علم خاون بھئی نو امام بخاری رحمه اللہ آغا انسان دا چی زمانگا ما شمانه نیم پیجه نی پرون دا ملگیر بی گواهان دی پرون کابل روز زمان لو بی کوری وڑا وڑای دیو بسر دا بلو تو اسر زن ندوی شیخ بخاری جوڑ کلی اکا ما تو دا زن تا گر سڑه وی شیخ بخاری یعنی امام بخاری زمان ما شمانه نیم پیجه نی جدای اگر سڑه تیر شوی او گر پت سڑه بی او گر پت که بی لگو لگ دی ابتی باران بطی نوزی او دی بعد امام بخاری قدر ن چو سڑے اللہ ہی گمراہ کی امام بخاری رحمه اللہ زمان ما شمانان زمان زنانا زمان مشاران زمان کشاران زمان بڑاگان زمان زوانان طولی پی جائیں چو امام بخاری سوکو او سنگ مقام اللہ ورکڑا او واضح دین چی دا سڑے دیر اچت انسانو اللہ دا دی کتاب لسمر قبولیت ورکو دینا مخیم کتابون لکلے شوی دی پا حدیثونو کی او دا دی کتاب نبادم لکلے شوی دی کم مرتبت چی اللہ دی کتاب لور کردی دا دا اللہ بل کتاب لور کردی دا دلالت کی دی انسان پا اخلاص باندی چی دیر مخلصو او دیر اچت شان والا انسانو بلکہ وی چی کلب ما یو حدیث پا دی کتاب کی لکو او روڑو بمی دا غی نمخ کی با دسو کو دورکا تموز بیو کو دعا گانی بیو تی بیا بیا حدیث کی خو دا ہر حدیث سر دا ہر حدیث سر دا کار کردی نزک اللہ سبحانہ وتعالی دی کتاب لدوم را اوچد شان ورکو او دا قبولیتی والا ورکو ام دقا کتاب کی اغیو کتاب روڑ دی کتاب الرقاق کتاب الرقاق الرقاق دا جمع دا رقیق دا
چرقت پکی نرمی پکی. بعض وی کتاب الرقائق دیسم را گره دی او دقم سید مانه او دا اگر جمع بیا دا رقیقه دا. نو کتاب الرقاق فيها من الوعظ ما يجعل القلب رقيقا. ما نداري چه پدی کی دیسی نصیحتون پرات دی ده کتاب الرقاق چرا وڑه چه زل نرمی زلو سن نرمش ده زلو نسخشی وی دیگا نوز ده زلو نسخشی وی دی وز ده نرمور ده پارسو کو نیمان بخاری ورش زدت بعض حدیثون بیانوما او دی کتاب کی او گورا سوچ پا کی او کا زن پی پوک از ربای نرمش کتاب الرقاق دیر فائدہ من کتاب دی کتاب الرقاق او چی دیسر دی زن نرم نشون بیا برا طریقہ مانگی نرائی زکی چی خبری دا اللہ دی او خبری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یا دا قرآن ندلیل روڑی او یا دا حدیث نروڑی. امام بخاری رحم اللہ دا کا طریقہ دا او امام بخاری رحم اللہ مجتہدو بازو امام بخاری سو وی دیم مقلدو دوم رگٹ امامی با تقلید کورا چو دے دوم رگٹ امام تو گو را اگر دی مقلدی مقلد خواہ گا چاہتا ہوئی چی جاہلی نو دی امام تو گو را دے چی اگر امیر المؤمنین فی الحدیث دے وگر مقلد دے تیسا خبر اشو. امام بخاری رحمه اللہ دے بخپل مشتہدو او چی خبر بے کورا نو یا بید قرآن ندلی رولو یا بید حدیث نرولو. اللہ دیو سر زمان ملاقات با جنتونو کیوکی. امام بخاری رحم اللہ وی کتاب الرقاق بی بابی را وڑے پا کتاب کی دن ابواب رازی کتاب کی دن بیا ابواب دینو باب اولنے بابی را وڑے دے باب ما جاء فی الرقاق وَأَلَّا عَيْشَ إِلَّا عَيْشُ الْآخِرَةِ. باپ بیان دا خبرو کی چیز لنرمی او دا خبر چی جون ندے مگر دا آخرت جون دے. بعضو نسخو کی دیسی لی چی باب ما جاء فی الصحة والفراغ وَأَلَّا عَيْشَ إِلَّا عَيْشُ الْآخِرَةِ. باپ بیان دا اہمیت دا روغ صحت کی او دا فارغ وقت چی دی سمر اہمیت تھی او دا دی خبری پا وضاحت کی چی حقیقی جوند کمی ہو دے اگر دا آخرت جوند دے. اولنے باب راولے دے پا دی کتاب کی کتاب الرقاق کی اولنے باب کتاب الرقاق باب ما جاء فی الرقاق وَاللَّا عَيْشَ إِلَّا عَيْشُ الْآخِرَةِ. حدیث روڑی دا ولینین دا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہم عبداللہ بن عباس وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا نعمتانی مغبون فیہما کثیر من الناس دو نعمتون دی چی خلق دا غیب بارکی دو کشیوی دی و غبن کی پراتی دی. غبن ستا ہوئی تاوان تا ہوئی دو کی تا ہوئی چیو سر دو کشی یو سلی لارشی سامان ویسی قیمتی سامان ارزانی خرش گئی غبن را سروشو تاوان کی واقعشم دوکر را سروشو قیمت ورزی تا یو متغابن ویلکی یعنی غبن برا خکارکی سنگا یعنی خلق وزن پا دوکر کی ورد چو ولی دا خدا پتا بوتا کدو لگی قیمت پا ورز بوتا پتا ولی غبن برا خکارش یر مخوزن پا دوکر کی چو ولی مخو تاوان کی پراتو نو زکا آخرت تیوم التغابن ولکی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویدو نعمتون دی نعمتانی مغبون فیه ما کثیر من الناس دو نعمتون دی چی دیر خلق داغی پا بارکی پا تاوان کی پراتی دی قدری ولی ندی پیجندلی او تاوانیان شوی دی. ادو نعمتون کم کم دی الصحت والفراغ روک صحت او فارغ وقت. اول خود دلتی اسرائی دا سوال کولی شیجی ارا امام بخاری کو کتاب الرقاق راوڑے دا آگا خبری بکی چیز رو سا نرمی
نو په دې حدیث کې د سری چې زړه وسه نرمیږي. بارک الله فیک. دی کی فائدہ دار چې تاسو سره فارغ وخت نو دی فارغ وخت کې اگر ست سوچو که کنه چې زړه دې بګی نرم شي. تاسو سره فارغ وخت یې راشه قرآن وګوره، راشه حدیثونه وګوره، راشه درس واوره، راشه بیان واوره، راشه کتاب مطالعه کا، سوچو که، فکر وکا، زړه به دې نرم شي. دا ډیر اوچت شان والا حدیث دی، ډیر عظیم حدیث دی، معروف حدیث ته چې عبدالله ابن عباس وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دوه خبرې خلق د هغې په باره کې په دوکه کې دوه نعمتونه نعمتان، خلق د دې دوه نعمتونو په باره کې په دوکه کې پراته دي، تاوانیان شوي دي، ډېر خلکو سره د دې دوه نعمتونو قدر نشته. کثیر من الناس ویلي ډېر خلکو سره قدر نشته، یعنی لږو خلکو سره قدر دی. الصحه والفراغ، د روغ بدن موږ سره قدر کم ځیکې دی. روغ بدن دی جو انخلولی دی څه ته دنیا ته، او روغ بدن دی به زور ته وباسه چې څو پورې دی ختم کړی نه نو لګیا اوسه دنیا کې. او فارغ وخت د هغې موږ سره قدر نشته. او نن سبا خو لا پوخا خو لا بیا هم فارغ وخت به په دغه کې واړو، په اوده به پروت و، یا به چرته ملګرو سره به گپ شپ و پالتو ټیم به پاس کو. وای فارغ وخت اکثر په ګناهونو کې، کې یو سړی فارغ دی راشه فیسبوک وګوره، راشه یوټیوب وګوره، راشه واټساپ وګوره. او فارغ وخت نه دی ګناهونو له هغه وخت هم ورکې کوم چې مصروفه دی، فارغ له پرېږده د مصروفه وخت نه به وخت وباسي دې ګناهونو له، او دین له بیا وخت ورکول نو هغه خو بیا هغه ورته ډېره ګرانه ده، الا من رحمه ربي. اوس که ته ورته وایي چې راشه درس دی بیان دی کینه یو ګنټه نیمه، زړه به دې نرم شي، خبرې واوره قرآن، یار بس زما طبیعت ښه نه دی. او بیا به د شپې یوې یوې نیمې دولس نیمې دولسو پورې دوو پورې به فیسبوک کته کې وګوره، کته وګوره، کته وګوره، او واټساپ او د جنکو تصویران به پکې راځي، او پای کې به ډرامې او پای کې فلمونه او پای کې سندرې. دغې دپاره وخت شتي، نو اوس دې دپاره فارغ وخت نه بلکې د کار وخت ولم ورکوي. خو شیطان راضي کوي دا باز ولیاذ بالله. موږ سره چې اوچت نعمت کم دی، اگر روغ بدن او فارغ وخت چې د کم قدر نه دی شوی، نعمتونه خو ډېر دي، خو د دوو نعمتونو قدر ډېرو خلکو ته نه دی معلوم. نن ستا روغ بدن دی، د دې قدر وکړه دې نعمت، خو قدر یې څنګه وکړم؟ دا نعمت استعمال کړه الله په بندګۍ کې، سبا لو به دا نعمت نه ګورې. نن ته تهجد کولی شي، کوه، پنډۍ دي برابر دي، زنګونان دي برابر دي، په زور کې ته څه وایې چې زه بهله تهجد کوم چې کله ټوخي سره اودس ماتېږي؟ نن ته درس کې کېناستی شي، بیان کې کېناستی، سبا له به بدن به دې ګډوډي، ذهن به دې کمزور، خبره به درته نه یادیږي، دردونه به دباندې، تکلیفونه به دباندې. او د انسان عمر دغه وي، اخري مرحله یې ټوله دغه وي. ودیسې وایي چې د انسان عمر شو شپېته کاله، څو عمر شو؟ شپېته کاله. په شپېتو کالو کې دا شل کاله لرکه د دې د خوب او او د کېدو د دمې او کټ کې پروت او پلانیزي کې ډډه لګول دې ټول ووتو. بیا په دې کې دا یو څو کاله د دغه بس د ماشومتوب وړوکوالی وړوکوالی او د نن سبا دې د ماشومتوب کوډي روګی دي، کله نه کله کوم ځای ته ورسي، ډېر شو ته سلوي خو ته به ورسي، لا ماشوم دی وي لا وړوکی. نو یو څو کاله ترې دوی وباسه، بیا ترې ډوډۍ وباسه، او بیا ترې اودسماتې وباسه، او پاتې به کې څه شو؟ یعنی لس پنځه لس کاله م نه پاتې کېږي. په دې کې تا څومره وخت د الله بندګي کړې ده؟ هغه شمار چې وکړي یو څو کاله م نه جوړېږي. او اخري چې یو څو کاله دي، اخري د ټول په هسپتالونو کې او په کټونو کې تېرېږي. اخری یو څو کاله دقیقې تېرې شي،
نو کم وخت به الله له ورکې؟ که ته دې سوچ کړي چې زه به د اخري وخت الله له ورکم، نو هلته دوه خبرې دي. یو دا ګرنټي به موږ له راکوي چې اخري وخت به پاتې شي. دویم اخري وخت به ته الله له ورکې څه؟ هغه ستا بدن به ختم وي، هغو چې ته د هسپتالونو نه پارېږې شي، هغو چې ته د ډاکترانو نه پارېږې شي، هغو چې ته د پال او د پرهیز نه پارېږې شي، خو بیا به د الله بندګي کېږې. دا خو موقع نشتی. نو دا حدیث دې دپاره راوړو چې دا روغ بدن چې اوس کم دی د استعمال کې د الله په بندګۍ کې د دې نعمت نه فایده واخله، دې قدر وکړه. او رب العالمین دومره مهربانه باچا دی. یو حدیث کې دا راځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې یو سړی د الله بندګي کوي او دی روغ، یو سړی د الله بندګي کوي او سړی روغ دی، سبا له دې څه شو؟ بیمار شو. دا بندګي نشي کول، الله ورته اجر ورکوي. الله ورته اجر ورکوي خو په دې شرط چې د کړي مخکې، لکه اوس یو سړی د شپې تهجد کوي، روغ بدن دی، کوي، یو ورځ بیمار شو نشي کول، الله ولا اجر ورکوي لکه ده چې تهجد کړی دی. لکه اوس موږ ته بندګي وکړو په دې روغ بدن کې، او سبا له کمزوري شو، لازم به کمزوري کیو؟ دې کې شک شته؟ نه، یقیني خبره، لازم به سبا له کمزوري کیو. کمزوري شو، الله به اجر پوره راکوي. خو که اوس دې ونه کړه او بیا به کمزوری یې، نو ځواني دې نه هم لاړه، بوډاوالی هم لاړه، هر څه دې نه لاړه. نو ځکه د دې بدن نه فایده واخلي، دې روغ بدن. نن دا روغ بدن شتي، سبا له هېڅ پته نه لګي. ګوره دا پرېږده چې ته به بوډا کېږي، کمزوری کېږي، به سبا پته نه لګي چې دا بدن به دې څنګه وي. دا پرېږده، سبا مړې لرې وي، یو څو منټه بعد هم پته نه لګي چې دا بدن به دې څنګه وي. اکدم سړی خبر شي، وي ماته شوګر بیماری ده. خبر نه خبر شو شوګر بیماری، لږ ساعت کې هر څه بدل شو، روجي نوي شو، ځینې نشي نوي. اوس خبر شو په ما شوګر دی، لږ ساعت کې روغ رمټ سړی په خېټه او په تشو دړلی چې ډاکټر له بوځي ده ګردې خرابېږي. یاره دا خو چې ما روجي نیولی وی، هغه هفته کې هغه دوه ورځې روجي به ما په کار چې نیولی مې، هغه میاشت کې درې ورځې روجي مې چېرته نیولی. دا خو ډاکټران ورته وي اوس به روجي نه نیسي، ګوره ګردې دې خرابېږي. لاړو ارسه ختم شو. دې ته وایي روغ صحت نه فایده اخسته. روغ رمټ سړی دی، روغ رمټ سړی، ایک دم بس سړوبي په زړه راغله، اوسې چلو شو او ډاکټر له بوتو اوس ته خو د زړه والونه بندي. ښه نو تاله دانې دي، ښه تاله دانې دي، ښه ته به دغه نه کوې، ته به دیسې نه کینې، ته به دیسې نه ودرېږې، ته به دا خو وي زما خو زړه کېدو چې زه به عبادتونه وکړم، وخت نه لاړ. اوس که زړه کېږي او که نه کېږي، دا پرېږده، دا انتظار مه کوو چې زه بوډا کېږم او کمزوری کېږم. کېدی شي دغه شان کمزوری شي، کېدی شي که نه شي کېدی، کېدی شي. نو ټولو ملګرو ته دا نصیحت دی، دې حدیث په رڼا کې، چې د دې نعمت قدر وکړي، دا روغ صحت. او دویم فارغه وخت، نن مو تاسو سره وخت شته، ګوره سبا به وخت نه وي. سبا کېدی شي مصروف وي، او درته ووایم، او سبا کېدی شي بالکل وخت نه وي. بالکل وخت څنګه نه وي؟ قبر کې وبروت دیشم کېدی شي. سبا کېدی شي وخت د سړی خو دوه خبرې دي، یا خو فارغه وخت به یا مصروفه دی، خو د هغې پته نه لګي چې فارغه به وي او که مصروفه به وي. خو نن خو یقیني دی چې تا سره فارغه وخت شتي، موقع شتي. او یا سبا له داسې به راشي چې وخت به در سره بالکل نه وي، قبر کې به پروت وي، او ارمان به کوې چې یاره لږ وخت وی او ما څه کړی، هر څه به درنه تلي. نو دې وخت نه فایده واخلي کوم چې در سره نن دی. او ځکه حدیث کې راځي، امام حاکم راوړی، موږ څو سپیری بیان کړی چې پنځه خبرې د پنځو نه مخکې غنیمت وګڼه. پای کې دوه خبرې دي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دي، و فراغک قبل شغلک و صحتک قبل سقمک. روغ بدن د بیماری د راتلو نه مخکې غنیمت وګڼه، او فارغ وخت د مصروفه کېدو نه مخکې غنیمت وګڼه. لأن من سر وقت شديد وقت قدر وكي يقول الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك. وقت قرر ده توري بشان ده كريد پري نكو كنا تا پري كي ده وقت شديد پري نكو كنا پري كي ده قرر أو بيه وپس نرز.
مونږ چې تیر شي وخت سوچو کو څومره افسوسونه ورمانونه کوو کو که نه کوو. هر یو سړی ارمان کوي، هر یو سړی یاره چې دسې مې نه کړی او چې دا ګناهونه مې نه کړی او چې دا مې کړی او دا نن چې کوم وخت دی په دې پسې هم ارمان کوي، نو دسې تیر که چې بیا ارمان نه کوي، په دې پسې هم ارمان کوي، بلکې دا پرېږده سبا به په دې ورځ پسې ارمان کوي. نن چې ده دا نن چې کومه ورځ تیریږي دا اوس چې پکې ته سبا به پسې ارمان کوي، نو نن یې داسې تیره که چې سبا پسې بیا ارمان نه کوي، چې خوشحاله یې لکه سبا د جمعې ورځ ده، نن د جمعه را تا تیره کړه، چې د جمعې په ورځ ته خوشحاله یې چې یا الله ستا شکر دی د جمعرات ورځ خو ما ډېره ښکلي تیره کړې وه، زما پکې روژه وه، ځکه چې هفته کې هغه دوه روژې دي، زما پکې روژه وه، زه پکې درس ته تللی وم، ما پکې مونځ اودس کړی، ما پکې پلانې کار کړی، ما پکې ځان له مزدوري کړې دي چې هغه هم فایده منه د بچو له مریضه ګټلې، ما دا کړي ما دا کړي، سبا رستا په زړه ارمان پاتې نه شي. داسې څه وکړه او سبا له بېته وایي چې یاره ما دا کړی وه ما دا کړی وه. یا لیت الشباب یعود یوما، ځواني چې ته واپس راغلی و، هلکوالی واپس راغلی و، پلانې واپس راغلی و، نه هیڅ هم واپس نه راځي. نو دا زمونږ دا وخت چې کوم دی دا روان دی، دا ګوره مونږ ته ولاړ نه دی چې بس مونږ به ټول عمر دغه شیان یو. نو دا نن تا سره وخت شته، ګوره دا وخت استعمال کړه او دا مونږ سبا به زما سبا هیڅ پته نه لګي، سبا یا به سره وخت نه او یا به یې خو مصروفه به وي. د هر څه نه فایده واخله چې سستا مخې ته دي، لکه دلته چې کوم ملګري د هغوی ته دا نصیحت لګو، دا درسونه مونږ کوو دلته روزانه درسونه، او هر ورځ په نوي باب کې درس او په نوي مسئله کې درس. سبا له کیدی شي ته نه، او یا کیدی شي زه نه یم، او یا کیدی شي ته مې، او یا کیدی شي زه مې یم، ولی درس به نه وي، هیڅ پته نه لګي. نو موقع چې د سردی هغه غنیمت وګڼه، کوم موقع چې الله درکړې دا غنیمت وګڼه، په دې وخت کې فایده واخله، آخرت لپاره دا وخت ډکه، آخرت لپاره یې ډک. زمونږ د دې بعضو دا مطلب دی چې وخت ډکول دې ته و چې صرف پکې مزدوري وکړه، چې فارغه شوې پنځه بجې مازدیګر چوټي شو کنه، اوس چې دې څه زړه غواړي کوه، ځکه چې هغه مقصدي کار وشو. نه، مقصدي کار خو د الله بندګي کول دي، اولا نه دی شوی الله بندگی کوه. مؤمن سره ګوره فارغ او پالتو وخت هم نه وي، په دنیا کې که مصروفه شي رزق ګټي نو مفکولی خبره، او یا په آخرت کې مصروف وي د الله سبحانه وتعالی بندگی کوي. خو حاصل د خبرې او مقصد د خبرې هغه دا دی چې د دوه نعمتونو چې خلک دې باره کې ډېر په دوکه کې دي، ته به پکې نه دوکه کېږي، ته به ترې فایده اخلي. داسې څه کې استعمال کړه چې سبا له به تسې راځي. جهنمیان به یو چغه وایي چې الله مونږ واپس کړه څه ته، دنیا ته، مونږ د دې وخت نه فایده اخلو، بیا به ستا بندګي کوو یا الله، ګناهونه به نه کوو. الله به ورته څه وایي؟ أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر. الله بتقول ما در دمر عمر نو در كده شي نسيت قبل اون كه بك نسيت قبل ولا شي توست سي شي موقع واري يسرش بيت كار عمر تير كي دي نه بعد دي بيو ما واپس كه دنيا ته. ايو باب روان دي امام بخاري روڑے بكتاب الرقاق كي، باب من بلغ ستين سنة فقد أعذر الله إليه في العمر. چی سوک شپیتک على عمر تا ورسیدو کنا نو عزرون مزرون ولا اللہ طول ختم کرو حجت بی قائم کرو شپیتک على تا ورسیدو اخوا پاتی سشو پانزوسو کالو تا سڑے ورسیدو بیاوی ما واپس کا، سلویفتو کالو تا سڑے ورسیدو بیا ما واپس کا، بلکہ دیش کال عمر اللہ در کو تو بیاوی چی ما واپس کا، وری دا معمولی عمر دیسا. نو د دې عمر نه فایده واخلئ، د روغ بدن نه فایده واخلئ. د هغې نه بعد یې حدیث راوړی دی د انس ابن مالک رضی الله عنه، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، اللهم لا عیش الا عیش الاخره، ای الله ژوند نه دی مگر ژوند د آخرت دی، فاصلح الانصار والمهاجره.
دینا بچی کم حدیث سیدم دی پشنده دا وی به وضاحت کو دا سهل بن سعد السعدی رضی اللہ عنہ روایت وی کننا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی الخندق من دا پیغمبر سرو دا خندق پا غزا کی خندق مکنستو وهو يحفر او پیغمبر پا خبر لیگیا و پا دی کندگی کار کرده ونحن ننقل التراب او من بدا خوری رویستی دا بمولی ويمر بنا او پیغمبر با پمونگوانی تیردونو دا بوی اللهم لا عيش الا عيش الاخرة فاغفر للانصار والمهاجرة يلا جون نده مگر دا آخرت جون ده نو بخانو که انصار و مهاجرینو تا يروت كرزي رحمو که پا انصار و مهاجرینو بانی يروت كرزي يلا عزت ور که انصار و مهاجرینو لا دا حدیث سیده دا انس بن مالک و دا سهل بن سعد و دا نورو نم نقل ده دا پا آغا موقع بندی چی کلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خندق پا غزا کی شریکو او دا منگ دا سیرت پا در سنو کی خط تفصیلی دا آغی تذکره کردی چی آغی تا غزوت الاحزاب و موی غزو خندق غزوت الاحزاب و تا موی غزوت الاحزاب و تا بدیوی چی دا کافرانو دا طول دلی را جمشیوی دا مسلمان و خلاف او دا دیر سخت حالات راگلی پا مؤمنان و بانتی اللہ پا سورت الاحزاب کی دا خبر ہے قرآن کی سورت سورت الاحزاب اللہ وی وزلزلو زلزالا شدیدا اللہ وی پا مؤمنان و مدیس امتحان را وسط و جلیز خوزولی مو سم جرقولی مو اللہ وی پا دیزے کہ جی طول کافران را جمشو او پا مدینہ باندی عملہ کولا نبی سلمان فارسی رضی اللہ عنہ پا اگر ٹیم دا مشورو رکڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیچی عربو کی دا طریقہ نو معروف وی منگ پا دیسے حالاتو کی یا رسول اللہ کند کنو دیسے کند کنو چی دشمن تینی شیرا وڑے دے نبی صحاب کرامو کار شروع کو دی جمی موسم و سم جمی ہو و دا مدینی گورے گرمیم سخت دا او جمی ہم دیر زیاد سخی او سوک چه مدینی تا جمعی که تلی یال تا پاتی شوی اگر تا دیبا بخواد تجربه دا دیبا سری نو ال تا جمعیم دی تیزی او پا دی جمعی که نن سما خو آبادیانی دیری شوی دی وسائل دیری شوی دی بیام جمعی سوچو که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانه که با جمعی سمرا سختو یعنی چه نن سما جمعی دوما سختی و سرد وسائلو نو چه با وقت که با سمرا سختو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرامو تا امرو کو چی کند وکنے چی دشمن تی دیکھوانی شی روڑے دی او پاگی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پک پرے لی گیا پاگی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پک پرے لی گیا و کندے کنستا او کمزی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر دیسے بادر و زڑور او زورور سڑے ہو دیر تکڑے انسان چی کمزی کی بدیسے گٹھا دیر سخت ترا لنا ہوئی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تاوی او کلب او معجزر اخکارشو یو غٹ کانے با غیل بے گزارور کو اگر بریزر ازشو نو پیغمبران صلی اللہ علیہ خاسم رستی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا قبل بکیلی گیاو او صحابہ کرامو خیٹو تکانی تڑیلیو دلوگی دراسا نو یو جمعو بل کندے کنستا او دشمن روانو دا غیروا او دریم دا چی خوراک نو نو خیٹو تا کانی تڑیلیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خبول دو کانی تڑیلیو خیٹو تا خیٹو تا دو کانی پیغمبر تڑیلیو نو دوی دا حالات چی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیدونو دا بیوی اللہم لا عیش الا عیش الاخر یا اللہ جون نرے مگر دا آخرت جون دے فاغفر للانصار والمهاجر نو یا اللہ انصار و مهاجرینو بخا یعنی دوی تا دا خبر او رولا چی سیده پتر سنن تکلیب دیر دی خیٹی تا کانی تڑل او پا جمعی کی کند کنستا او دومر سخت حالات او دا خوری اوڑا روڑا دیر گران جون دی خو حقیقی جون گره دا آخرت جون دی اگر با اللہ تا سنن در کئی حقیقی جون اگر دا آخرت جون دی دنیا دا جون سخت با تیره ہوئی اندی کی یو قسم تسلی ورکولا چالا چالا تسلی ورکولا صحابہ کرام ورکولا تسلی ورکولا چی سیدنم پتا سمانے تکلیف دیر چی
او چې کانې خېټې ته تړي دا خو معمولی سخت نه ده کنه لوږه ده پی. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوه کانې تړلي خېټې ته. نو ځکه جابر رضی الله عنه له روټۍ کړې وه هغه کیسه موږ بیان کړې وه کنه راغی چې ویلي دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خېټې ته دوه کانې تړلي لاړ واپس کور ته خپلې بیبي ته یې وی پیغمبر مې ویلي دا حالت چې هغه سره سروی ولاړ وړوکی ونته کي هغه ورته پیغمبر راغله به دا بولله لکو ورته ووایه چې ځان سره یو څو ملګري راوله خاص او خاص د هغه ملګري دغه یو څو دا خو معروف. نو جابر رضی الله عنه راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ووی وی یا رسول الله غوږ کې ورته وی را به شي یو څو ملګري. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم عام اعلان وکړي واورې دا اعلان جابر وچې ډوډۍ له ټوله هلته راشي ټول هلته بوځي هغه کور ته لاړ وي ښځې ته وي تباه شو او ټول را روان دي. وی تا پیغمبر ته ویلو چې سری پته راشي یو څو ملګري وی ما ورته ویلو خو هغه هم بیا دا اعلان وکړي بیا هغه به خپل کار ښه پوهېږي بیا ته غلی شي چې تا ورته ویلي دو هغه داسې اعلان کړی الله پای کې برکت واچوو دا ټول چې څومره وو د ټولو غوښه وخوړه او لږ ونته کې اوړه وو هغه ټولې ډوډۍ د دوی ورسېده بیا په کې موږ پاتې شو بیا موږ پاتې شو. نو دومره سختې تیره کړې چې امام بخاري دا ولي دا حدیث دلته راوړ تاته دا وایي چې ژوند اصل کې حقیقي ژوند کوم یو دی د آخرت ژوند دی. نو په دې دنیا کې او په تا باندې سختې راځي نو تاته دا وایي وایي ته خو پرېږده صحابه کرام څومره اوچت خلک وو په هغوی سختې راغلې دي او صحابه کرام خو پرېږده پیغمبر څومره اوچت شخصیت و پاکه سختی را گلی دی. نو که پتا سخت را شی نوری سر گڑ وڈ که دا جون سا همیشه دا پار خونه دی دنیا کی گنه اوس که دا جون دا همیشه وی او سختی پکی وی بیا دا خبر مشکل وا زگی چی دا همیشه جون چی کل پا مشکلاتو کیشی نو بیا دا خبر دا سوچ دا خدا خو وقتی طور جون دیسا وقت پوری بس سخت همیشه دا پار خونه باتی کی یا خود از سخت بدل الله به دنیا که ختم که او که ختم نو شده مرک سره که بختم شی کنه اصل جون اگه ده اخیرت تینو ایلا غیده برا کوشش کوا انشاءالله را بشیم پا دی کتاب الرقاق که ده صحابه کرام و بارک پیغمبر بارک جراغوی سنگ جون و ده قربت ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کور که یوسو لوخی بپراتو او دا هغه کوټی چې خپې به دې پکې وغځولې هغه به دیوال سره لګېدې که لاس به دې اوچت کړو هغه به د چت سره لګېدو. او دا څوک وو؟ دا د آدم د بچو سردار دی او د هغه دا حال و. خېټې ته کاڼي تړل عایشه رضی الله عنها څه وایي؟ وایي میاشتې او میاشتې به تیرې شوې کله به وایي درې میاشتې تیرې شوې او د نبوت په کور کې د پیغمبر په کور کې به چولنه بلېده یعنی درې میاشتې به تیرې میاشت به تیره شو بله به تیره شو بله به تیره شو داسې څه نه وو چې هغوی پخ کړی وی. نو تپوس به ته وشي چې تاسو به خوړو سه وایي بس کجورو اوبو ته به ناست وو په کجورو په اوبو باندې به مو ګزاره کوله. موږ سره څومره نعمتونې په نعمتونو کې ډوب یو بیا هم دې بعضو خواره خوله نیولي دکه فریادونه به کوي څه دیسې او بس د غریبۍ ژوند او غوټې غوټې ژوند او د سختو ژوند او الله دې بس یاره وي ای تباه شو دعاګانې کوه موږ ته او په دې باندې چې ته یو معمولي غوندې کې سخت راغلي. اللهم لا عيش الا عيش الاخره اصل ژوند د اخرت ژوند دی که دې دنیا کې د باندې سخت راغلی موږ خبره نه هېڅ خبره نه دنیا ولی در حتون در پار جوڑ شوی ده جتو خلق بطی مزی آخری دنیا خو دارو ابتلا دارو امتحان در امتحان زیره کلب سختی و کلب راحتی او راحت هم امتحان ده او در سخت هم امتحان ده. او پا دی که خوری تسلی خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی جون تا وری تسلی خبر ده چی دا پیغمبر پا کور کی میشتی میشتی تیری گیا و چولی نبالی گی او کلی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ابو ایوب انصاری رو دن خواه تا ورہ رہے دا شپی دا کورن روو تو گئی شیو دا شپی روو تو دا کورن او بیو سر پلار که ابو بکر صدیق او عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ملوش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیتا اس سکو یا رسول اللہ وگی شیو روو تو
هنو يا رسول الله ويته ويزم دك را ويسته متاو چه را ويسته دي چه ورزول چه خوال ابو ايوب انصاري رضي الله خواله ورر خانو ابو ايوب انصاري رضي الله خواله بده ورلو زكي چه ده ده پیغمبر ملمستيا کرده وا پیغمبر پی جندو کم زكي ملمستيا کرده وا هجرت چو کنو اول ده ده کورتا ورغاله اول ده ده کورتا ورغاله و ده بکتو سيدو ابوی برو نو ده وی يا رسول الله وی بیدبی کیگی زمونگنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتو دوی برو وی رسول اللہ بیدبی کیگی زمونگنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو اینا جا کتا خیم زمان خوال خلق کرائیسی بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کوٹی جوڑی شو یا جماعت پکی جوڑ شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیجندو ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ چلا سوکو نو خوال بیا ورائے چورنگا کور کی نو نا خزی تولوی چی شو وی تلی دی منگل اوبر اولی و سکار دی ورائزی او خزی خوشحالوا پا خیر علی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی او ابو بکر صدیق او عمر بن خطاب دیکھ ابو ایوب را روان چی لیلی نوولی دو خوشحالش سدرانم علمانوی دن را گلی دو دا خبر یاد کی دو زمکی پا دی مخ دا درانم علمان دا اقوال ورگلی دی یعنی یو طرف تا پیغمبر دی چی دا پا پیغمبرانو کی پیغمبرانو کی دا اوچت انسان دا پیغمبرانو مشار دی او بے دی پیغمبرانو نباد غور انسان ابو بکر صدیق دی او بے پا غبسی غور انسان عمر بن خطاب دی او دا دریوانا پا یو زیالت ملمان شیدی دی ان تا سوچو که چی دین اوچت ملمان نورش دی دا اوچت ملمان دا ابو ایوب انصاری دا کورتا ورگلی دی اولی کجوری راولی ای که خودی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا جدی بکی مسروف بے ساروی علال کو اگو خیراؤڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اکھوڑا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیکن چکل اگو خیراؤڑا ناغب پکی لکھ دوڑی کی بند اکڑا ابو ایوب لیور کہ ابو ایوب دا ویسا اگو یا رسول چر دا ویسا ویدہ فاطمی لیویسا داگی میں سوری زکی کی دوڑی نیرہ خوڑی نو زد داوی ما چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لور پاگی دی ورزی تیری گی آگا دی دوڑی نکھوڑی او دوڑی ہوتی نمی لیوی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کور کی دا حالات تی او داگی خپل دا حالات تی چلی شپی روزی دا کورن دوڑی دا پار نو مطلب داری چلی دنیا دا جون مقصدی جون ندے اصل جون کمی ہو دے آگا دا آخرت تی ایدی دا پار دا حدیث روڑے چی دلتا با لازم سختی ریزی خود اگر سختو کی با صبر کی او دا اللہ نبا دا سواب امید ساتی او طول التوجه بخبل بس باندي ساتي باخيرة باندي اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجر آغا آخرة ألا مهاجرين وانصار تنسبكو كنا أو تنسبكو سيد مهاجرين وانصار بدنيا كي سخت تيرك دير سخت تيرك دا لگي ندي چلی با دا خوری اوڑی را اوڑی او دا کنده کناست دا یو خبر مخی ترالا نور خودوی دیر سختی تیری کردی دا منگ سیرت بین کرده تا زوری دیری زی پا زی دوی سختی تیری کردی او دا طول سختی دیر پار تیر کردی جا اللہ منگل سر اکی آخرت را اکی ما پرون درس کی واقع بین کرده دا چا دا حارثه رضی اللہ عنه دا مور او دویم نا دا چا ابو الدحداح رضی اللہ چلا سخت چی ابوی تیر کرده سد پارا چلا مگل آخرت راکی نو دید پار امام بخاری دا حدیث لتر آوڑه دی داگین بعد باب راوڑه دی باب مثل دنیا فی الاخرہ دا باب دی مسئلی دا پار راوڑه دی وی دا دنیا مثال دا آخرت پا مقابله کی وورا اینو مطلب داری چی دنیا دا آخرت پا مقابلہ کی اسم ندا مگی وہ حدیث صلی اللہ علیہ وسلم کڑا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی وی دنیا او آخرت دا دیدی سی مثال دے لکہ یو سڑے راو لگی پا دریاب کی دا گوت ہوئی او بیر روچت کی نسم رسو سر روچت کی اسم نروچتی دق دنیا دا او دا دریاب دا آخرت دے نو دنیا دا آخرت پا مقابلہ کی ایش شین دے او دا اللہ سرے گورا اس قدر نشتی اگر حدیث کو اکثر ملگرو تو معلوم دی لو كانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوض
کچرت د دنیا د الله پنیس د مش د وزر امر قدر وې کنه نو کافر لبیت یو ګټو بنه اور کړي د مش د وزر امر قدر د دنیا د الله پنیس نشتی ګره ها د مش د وزر امر او ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یو سروي باندې تیر شو بیزه مړه پرتو مرده روا نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویده او دغه وګونه واړو وګونه سو واړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویده په تاسو کې به څوک وري په پیسو باندې خو یا رسول الله دا خو مردار ده او ختمه ده او خرابه شوې ده په دې موږ څوک وو دا که ژوندی وو هم چانه اغسته چې وګونه واړه دي دا عیب دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیږي پوګلو دې کې دنیا مثال دی دغه دنیا مثال دی نو دنیا د آخرت په مقابله کې هیڅ هم نه دی لپاره امام بخاري دا باب راوړلی باب مثل الدنیا فی الاخره نو اولې په آیت راوړلی وقوله تعالی او وینا د الله سورة الحديد آیت راوړلی الله وی پوه شي په دې خبره باندې انما الحياة الدنيا لعب وله يقينا جون د دنیا لوبي دي او تماشا ده ورب الكعبه لوبي دي او تماشا ده نور لوبي ستوي لوبي نور ستوي خدي توي کنه رو رم شړې رودي کې ختم شي نني سباني دي ته لوبي وي کنه غټ ارسي جوړ کړي ځان له حدیث روان دي ان شاء الله روان اب تکي به ته بیان ک پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله کرخي وله د دنیا مثال ورکو د انسان او د انسان د ژوند او د مرګ لوبه دي ته وجنه نشتی سبا نشتی قرر سوچونه جوړ کړی دي دا به کوم او دغه به کوم او دکان دی او کاروبار دی او بچی دی او ښځه دی سبا له یې سوم نه لکه یو ټلیفون خپلانی خبر خو نه سي چلول مړل ختم خبره دي د لوبه وي کنه لوبه نور شته وي انما الحیات الدنیا لعب وله د دې سي مثال لکه تاسو خیال کړی دا وړ لوبي کوي یو بل سره چې راجمش د خورونه د خټونه کورونه جوړي د دې دې کلمې دي موږ ټول کړي ماشومان کې د خورونه غر جوړ کې او په دې بوې گاډې کې چې په دې بده کې او په دې بده کې او دې کو ته مور پلار راواز کی راځه لګه کورت غر سره لته ور کې او قران کې کورت شي د ښه زمګ د دنیا ده موږ اوس اک شینه جوړو لګي ټول او یوز بل ملک الموت وي چې وقت پوره دی ګره الله سره ملاقات کول واړي دغه شی مثال دی یاد دریا په غاړه باندې وسړی لګیا دی په شګو کې څه جوړي او څه جوړي یو چپ پیرا شګر سول سکی هغه ول ختم کی د زم دنیا ته لعب وله طول لوبي دي پالتو مشغاله دي وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد الله ياسر دول دي وقتي تور دول دي وتفاخر بينكم أو فخر كول دي أو هرس تدير والي دي بمال و ببچوك دا دنیا چا پیدا کرده دا الله پیدا کرده دا حقیقت سوک بیانی الله بیانی دا الله نزیاد سوک دا دنیا نبیجنی ورے ہاں سم خیال دی نو چاچی را دنیا پیدا کری دا غدا ہوئی لدین اخوا نور کم خبرتا تا بین کو ومن اصدق من اللہ قیل دا اللہ نسوک زیت رشتی نشتی نشتی اللہ چی کم حقیقت بیان کو دیسے حقیقت ایس سوک نشی بیان ہو لے وجہ در جینا دنیا مخلوق دا اللہ دے نو چی راگا مخلوق تا خواہی خبی جینی کنا مخلوق دا اللہ دے نو آگے خبی جینی آگا اللہ ہوئی وی دنیا ہی سبنے لو بھی دی دول دے فخر کول لی او حرس تا دیر والی دے چی زمان مال دیر شی ابل وی زمان دیر شی ابل وی زمان دیر شی دے سو درب کی ویزی آگستی دا زب دو بی تزم ابل وی زی کویت تزم دے دے میشی دو زر گٹی زی سلور زر گٹم دے دیو دکان دے زمان دو دی دے دے دری دی زی سلور جوڑوں دے دے پینز کمری کور دے زلس کمری جوڑوں ایدے سر یہو موٹر دے زمان سر دو دی دے دری زامن دی زی کوشش کنشش بگی اب تو دہا پیسی دی مگر آگا چی اللہ پوکڑی دی اگر اللہ دی کسون لری ساتری دی وللہ الحمد
چې څوک د دنیا په حقیقت باندې پوه دی هغه دې کیسو کې نه. دنیا ته قهیر ستړي روالي دی، هر یو لګیا دی چې ربل نه څه شوې مخکې شوې، او دې حیرس د ډېروالي موږ ټول غافله کړي د الله د دین نه. الهاکم التکاثر، غافل کړی تاسو حیرس د ډېروالي، حتى زرتم المقابر، تر دې چې لاړی پکې مقبرو ته. حیرس د ډېروالي دغه ټیم کې ختم شي، چې حدیث کې مرازی ده چې کله په خاورو کې دي کنه او برنه خاورې او کته او شاته او مخته او خي او ګسته اله دې موړ شي، د آدم د بچی نور دې مړیږي نه. حیرس د ډېروالي الله وي دومره تاسو غافل کړی چې مقبرو ته لاړی خو ختم نشو. مقبرو ته لاړی څه معنی ده؟ مړه شوی پکې خو هغه حیرس هم ختم نشو. او دویم معنی دا ده چې په خپلو لاسونو مړي قبرونو ته کوز کړو، بیا هم ستاسو هغه حیرس نه ختمیږي. موږ په خپله ما او تا څومره خپلوان دې مقبرو ته کوز کړي دي، دې قبرونو ته نږدې خپلوان موږ کوز کړي، بیا هم هغه زړه قشن ګټه دی. امام بخاري کتاب الرقاق دې لپاره راوړی وي، زړه لږ نرم کا. دا څنګه زړه دی چې دا نه نرمیږي؟ ته لږې پلار قبر ته کوز کړو بیا دې زړه نه نرمیږي، بچی قبر ته کوز کړو بیا هم زړه نه نرمیږي، ښځه کوزه که بیا هم زړه نه نرمیږي، مور مړه شي زړه نه نرمیږي، نور به دا زړه اخر په څه نرمیږي؟ باید د مرګ نه اخوا بل څه نصیحت شتي چې په مرګ باندې چاته نصیحت میلاو نه شو نو پوه شي چې دته په څه شي باندې نصیحت نه میلاویږي. وتکاثر فی الاموال والاولاد، الله بیا مثال بیان کړی، کمثل غیث اعجب الكفار نباتو. مثال د دنیا دي سره چې باران را ورېدو تکشین پسل لوکتو، نو کم چې دا پټی والے دی د ذمہ دار دی دی چې دا پسل وکتو نو څه وکړه؟ خوشاله شو. اعجب الكفار نباتو، ډېر ورته خوشاله شو، ډېر ښکلی پسل لاړ. ثم يهيج فتراه مصفر ثم يكون حطاما، اقدم سلي رالا داغ السلي سراغ فصل وجسو تكزير شو ريز ريز شو زر زر شو فسلي كوال وجسو دقشان دا دنيا دا. اولا كي ما شون پيدا شي مور پلا رتو سمر خوش آل، هر يوي بيني را بيني، هر يوي بيني را بيني، ترا و ماما و كاكا و الك پيدا دا و جنه پيدا دا و دا پيدا دا و دا پيدا دا و رو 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 او سیلی را شی او بیا زیر شی او بیا وچ شی او بیا ختم شی او بیا ریز ریز شی. دغه دنیا ده. و فی الاخرت عذاب شدید و مغفرت من الله و رضوان، اللہ وی آخرت گره معمولی مگنی، یا خود دردناک عذابون دی او یا دا اللہ دا طرفنا بخانی دی او دا اللہ رازی کید دی. غٹی خبری دی پا آخرت کی، وڑی خبری نی، یا عذاب دی او يا ذا الله رزادا. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، او لو إن دي جون دنيوي مگر دوكي سامان دي. فدي كي دنيا مثال بيان شوكا إمام بخاري بابم دي دا پار راولا، بابو مثل الدنيا في الآخرة، الدنيا مثال دا آخرت بمقابلة كسد. ويواور آياتنا دا ثابتكو دي دا پارا چې ډېر جوړ پکې نه ننوځي، د دې لپاره چې زړه دې لږ نرم شي، د دې لپاره چې دا باب یې خو دی د عید چې راوړو تا ته وایي چې مسلمان ویښ شه، ویښ شه، د دوکې په دې سامان کې دومره ورننوتی. یو غږ غواړي، بس یو غږ چې پلانې مړلی او دا هر څه ختم دي، یو غږ صرف پکار دی. او ډیر وخت پکې نه لګي، خو بس سو سیکنډ او مړ او بیا دقې شم پروت دي، سوکوله خوله تړي، سوکوله زن تړي، سوکوله خپي تړي، او دا غټې غټې خبرې او تجارتونه او کاروبارونه او بچي او ښځه او شهرت او دبدبه علم او هر څه، دا هر څه دي سیټ ته پاتې شي. په دې شي دنیا باندې څوک چې دوکه کېږي نو دا ډېر ساده انسان دی. بیا نو په دې باندې به اکتفا وکړو انشاءالله. پا دی باب کی یو حدیث باتی شو، یو آیت روڑے دی یو حدیث، دا حدیث و پرانوان درس کی ہوئے ہو. او کم ملگری چی منگ سر دی درسونو تا حاضر شو،
کتاب الرقاق دی درسونو تا اللہ بیل ازرد دی نرم کی دا یقینی خبر دا زکر چی دی که امام بخاری رحمه اللہ یا خود اللہ وینا روڑی او یا دا پیغمبر وینا روڑی نو چی دی سڑی زرد دا اللہ پا وینا نرمیگی او دا پیغمبر پا وینا نرمیگی نو بیالو بل با پس بندی دا نزرد نرمشی نو اللہ دی زمان دا زرون نرم کی او اللہ دی منگا دا دنیا کی دی دن نکی دونا او دنیا کی دی غفلتنا او دی حرس دی دیروالینا او دلت دی فخر و تکبرنا اللہ دی منگ دینا پا آمن و آمان کی ساتھی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.